بله سلام ګران زده کوونکو، هغه کسان چې هلتید ده د هلتید کارخانګیانو نه چې خلاص شو دغه هفته کې دوام ورکوي. دغه هفته هم تیمه ده افستودیره، موضوع ده درس ویل. دلته ویل د استفی کورس آ ده هلتید هفته، دلته لیکل سوی ده هلتید هفته د کوم هفته ده؟ د دویم او دریم هفته. دلته خپل نومونه لیکي او دا د لیسه روزمره لیکخونونه دلته تاسو پیدا کوئ سي. د تاسو کارخانگیان دغه جای نه شروع کیږي. وات هته دت په سفنسکه، څه نومیږي دغه په سویډني کې؟ دلته تاسو ته ویلې ده پنه، او دلته تاسو تکرار دا تمرینوئ چې همدغه لغت څه رقم لیکل کیږي. او دیتا سویډني کې چې شي وایي، هر شی چې وایي دلته لیکي او بیا یې تکراروئ. دلته دا هم د مونداگ کارخانگی ده 11 جانواری ویل ده اردت ان بوک eller ett suddgummi. آیا وایي دا یو کتاب ده که یو پنسل پاک ده؟ تصویر ته وګورئ، بیا دلته ولیکئ det är ett suddgummi. تکمیلوي det är ett suddgummi. همداسې نورې هم جوړوئ. دلته تاسو ته ویل ده اردت ان skrivbord book وبخئ اردت ان skrivbok eller en penna. آیا دا یو کتابچه ده که یو قلم ده؟ هر شی چې ده دلته تاسو لیکئ det är en دغه شی. اردت en bok eller ett papper. آیا دا یو کاغذ ده که یو کتاب ده؟ اردت en perm eller ett papper. آیا دا یو دوسیه ده که یو کاغذ ده؟ اردت en penna eller en perm. آیا دا یو قلم ده که یو دوسیه ده؟ دا هم د مونداگ 11 جانواری کارخانگی ده ویل ده kan jag få مانایی که آیا زه ترلاسه کوی سم یا اخیستی سم. kan jag få ett suddgummi. آیا زه کوی سم یو پنسل پاک ترلاسه کم یا آیا کوی سم زه یو پنسل پاک واخلم. همداسې جملې جوړوئ. دیتا kan jag få دوسیه ته چی شی وایي سویډني کې؟ همغه به لیکئ. عین جمله آخر فرق کوي تنها. د دې جینه د تاسو د تیستاگ 12 جانواری کارخانگی شروع کیږي. وات هار هون، چی شی لري هغه ښځه یا جلکې. وات هار هون، هون هار en penna. هغه جلکې لري یو قلم. وات هار هون، هون هار en دلته چی شی وایي en bok. دلته لیکئ. همداسې دیتا جمله جوړوئ ټولو ته. وات هار han، هغه د هون و دا د han ده. han سړی ته وایي یا الک ته وایي، هون ښځو ته وایي. همداسې دلته ویل ده han har en sax، هغه سړی لري یو دانه یا هغه الک لري یوه دانه قیچي. همداسې نورو ته تاسو جمله جوړوئ. دا سر کې ټولې هون و هغه ښځه، دا سر کې ټولې han ده هغه سړی یا هغه الک، دا سر کې دواړه ده. متوجه اوسئ چې غلط ونه کړئ. han ته han استفاده کوئ، سړی ته یا الک ته han استفاده کوئ او جنکیانو ته یا ښځو ته هون استفاده کوئ. وات هار han، وات هار هون. دانه دانه دلته به لیکئ. دا هم د تیستاگ 12 جانواری کارخانگی ده ویل ده وات هته دت په سفنسکه، څه نومیږي دغه په سویډني؟ en penna en bok en väska. دا چی شی نومیږي په سویډني؟ یو قلم، یو کتاب یا هم یو دانه بکس. دلته en bok نومیږي، دا یې حلقه کړې ده او بیا دلته لیکلې ده. تاسو هر یوې چې تاسو ته سم ښکاري همغه حلقه کوئ او دلته یې بیا لیکئ. دا د اونستاگ
13 januari کارخانگی د دیجینه شروع کیږي. kan jag få آیا زه ترلاسه کولی سم یا اخیستی سم. دا پخوا مو kan jag få en penvisare آیا زه کولی سم چې یو قلم تراش واخلم. همداسې جملې جوړوئ. تر دې چې ټول جملې یو شی ده. دغه د دیجی نه تر دیجی بیا فرق کوي. kan jag få en stol, kan jag få ett papper, kan jag få en bok. دغه سه جملې جوړوئ. دا هم د onsdag 13 januari کارخانگی ده. är det en penna eller en pennvässare. وی آیا دا یو قلم ده که یو قلم تراش ده. دا یو قلم تراش ده. دلته تاسو لیکئ dit är en pennvässare. dit چی شي ده؟ دلته ویل ده är det en pennvässare eller en väska. آیا دا یو قلم تراش ده که یو بکس ده. هر یوی چې سم ده دلته لیکئ. är det en väska eller en klocka. آیا دا یو بکس یا دستگاه ده یا هم یو ساعت ده. är det en penna eller en sax. دا یو قلم ده یا هم یو قیچی ده. är det en stol eller palm. دا یو چوکۍ ده که یو دوسیه ده. är det en sax eller en stol. دا یو قیچی ده که یو چوکۍ ده. ښه. دلته ویل svara på frågorna. دلته دا هم د onsdag 13 januari کارخانگی ده. دا د پیتر تکست سره ارتباط لري. پیتر تکست د تاسو دیلتید کارخانگیانو کې و. هغه خلاص کې یو گش بیا ووایئ. بیا دغه سوالو ته جواب ورکړئ. Vad studerar Peter. چی شي درس وایي پیتر. دلته بیا جواب لیکئ. Var studerar han. چیرته درس وایي هغه. کوم جای کې. Vilken kurs går han på. کوم کورس کې ځي. A کې B کې C کې. تاسو باید ووایئ. Vad har han. چی شي لري هغه. Vad finns i klassrummet. چی شي موجود ده د هغې په صنف. Skriv ordet. دلته ولیکئ لغتونه. دې ته ګورئ. هر شی چې وایي دې ته په سویډني دلته تاسو لیکئ. دې ته چې شی وایي په سویډني تاسو لیکئ. دا لیک تاسو ته به نه وي. زه تاسو ته ښیم څه رقم دا تاسو کار کوئ. دغه لغتونه چې دغه کونج کې ورکړې ده. مثلا اول انتخاب شوی ده بوک. دلته زو دغه چارت کې ورته ووایو چې شي کې دلته ګورو او بوک پیدا کوو. په مو کې تاسو دې کې داسې هم داسې پیدا کوئ سئ. افقي خط عمودي خط او افقي خط کې کوئ سئ پیدا کړئ. او کوئ سئ چې داسې کوږ هم پیدا کړئ. مثلا دلته ده بوک. دلته وګورئ ویسکا. دلته وګورو چې شي ده. دلته وګورئ پرم. او نورم سته که نسته. خو نورې تاسو باید خپله پیدا کړئ. خو هر یو چې پیدا کوئ. مثلا دلته پرم ده. دا پرم داسې حلقه کوئ. ټولې یو سور قلم اخلئ. دلته کشوئ. دا ټول د دې نه داسې راوړئ. داسې او بیا داسې حلقه کوئ. او بیا عکس یې نیسئ او خپل معلم ته ولیږئ چې هغه پوه سي چې تاسو د دې په مطلب پوه سوي یاست. دا هم د پنجشنبه کارخانگی ده. Han har inte. هغه الک نه لري. Hon har inte. هغه جلکۍ نه لري. دلته یو شی ده. هغه ورباندې چلیپا وهل سوی ده. یعنې چې دا نه لري. دلته ویل ده Hon har inte klocka. هغه جلکۍ نه لري یا هغه ښځه نه لري ساعت. Han har inte دغه شی. Han har inte دغه شی.
دوی ته جمله جوړوئ تاسو. دا د جمعې ورځ کارخانګي ده 15 januari کې ورکوب لري. ویل ده läs och lyssna på texten många gånger. وایي بیا غوږ ونیسئ په تکست څو ګشته. عبدل studerar på ICF. عبدل درس وایي په ICF کې. عبدل kommer från Somalia. عبدل راغلی ده د سومالیا نه. Han studerar svenska på ICF nu. او هغه درس وایي سویډني په ICF کې همدا اوس. Han studerar i klassrum 4 och hemma. هغه درس وایي څلورم صنف کې. مقصد څلورم یعنی د صنف دلته خو صنفونه شمیره لري. څلورم صنف کې یعنی چې د اتاق شمیره یې څلورم ده. او کور کې Det finns 5 bord, 15 stolar och en stor tavla i klassrummet. وایي هلته موجود ده 15 دانې میزونه، 15 دانې چوکیان او یو دانه غټ تخته. چیرته؟ صنف کې. Det finns också ett skåp och en klocka i klassrummet. او هلته موجود ده یو الماری او یو ساعت په صنف کې. Det finns många böcker, pärmar och papper i skåpet. او هلته موجود ده ډیر زیات کتابونه، دوسیې او کاغذونه په الماری کې. Abdul har alltid med sin väska till skolan. وای عبدل هر وخت لري خپل دستکول ځان سره تر مکتب پورې. Han har en skrivbok, ett suddgummi, en pennvässare och 2 pennor i väskan. هغه لري وایي یو دانه کتابچه، یو دانه پنسل پاک، یو دانه قلم تراش او 2 دانې قلمونه خپل بکس کې. Det finns 15 elever i Abduls klass. او وایي د عبدل په صنف کې 15 شاگردان موجود ده. Han studerar i en grupp med 4 kompisar. او هغه یو گروپ کې درس وایي، یعنی چې معلم گروپ تقسیم کړی ده او د هغې گروپ کې 4 دانې د هغې رفیقان موجود ده. Läraren ger alla grupper en sax. معلم ټول ګروپو ته یو دانه قیچي ورکوي. Eleverna säger tack så mycket. او شاگردان وایي تشکر. Läraren säger varsågod. معلم په جواب کې وایي بفرمایئ. Elever klipper ut ordkort och tränar svenska i gruppen. شاگردان دغه کارتکونه قیچي کوي او ورسره تمرین کوي په سویډني کې خپل ګروپو کې. دغه تکست چې تاسو دلته ولوست، دغه تکست ټول راوړئ، دلته یې لیکئ. ویل ده skriv av texten Abdul studerar på ICF. ویم هغه تکست راوړئ او دلته ویې لیکئ. دا هم د fredag کارخانگی ده. Läs frågor och ringer rätt svar. وایي دغه سوالونه ووایئ او هغه جواب چې سم ده حلقه یې کړئ. Vad studerar Abdul? چی شی وایي عبدل؟ کوم درس وایي؟ I klassrum 4 څلورم صنف کې. I Somalia په سومالیا کې. Svenska سویډني ژبه. Vad studerar Abdul? Var studerar Abdul? چیرته درس وایي عبدل؟ I klassrum 4 I Somalia Svenska په څلورم صنف کې یا هم سومالیا کې یا هم سویډني ژبه. Vad har Abdul i sin väska? چی شی لري عبدل خپل بکس کې؟ 2 pennor 2 دانې قلم، 5 bord 15 دانې میز
مانگا بوکر ډیر زیات کتاب